امریکای یو کمپنی چې هغه starlink د کمپنی د ایلان مسک SpaceX is known for its frequent launches. So we've launched and now have active Starlink. And we saw this garland of little کوشش دا دی چې د اپټیکل فایبرز کې مسایل ډیر زیات راځي beaming internet from the middle of the woods using an هر ځای ته رسیدم نشي او چې هر ځای ته رسې نو هغه کې هغه جیوګرافیکل مسلې داسې مخې ته راځي چې په هغه کې د تار پاس کول داسې آسان کار نه دی بل پکې چې کله جنګونه وغیره راشي چې باقي کې مسلې پیدا کیږي بس تار مارکټ شو کله په سمندر کې شار کو خړو په دې باندې موږ کمپلیټ کلاس اغسته دي نو هغه اوس کوشش کوي چې د سټلایټ په تر باندې انټرنیټ ورکول شروع کړي خو وګوره تا که د شپې د ستوري په قطار کې لیدلې چې رواني کنه نو دا اصل کې دي سټلایټس او دا سټلایټس د سټارلینک کمپنی دي دوی څه چل کوي ټولې دنیا لا انټرنیټ با د ورکولو کوشش کوي د سټلایټ په تر باندې چې د تار وغیرہ اجت پکې په منځ کې ناراضي اوس ته ماته وایا که فرض کړه دوی د دې قابل شو چې هغه دی وایي چې 2030 پر به مونږ وکړو ټول دنیا له د انټرنیټ ورکړي د سټلایټ په تر باندې د ټول دنیا هول به د پلاس کې نه دی به د خپل دشمنان د دې په تر باندې کنټرول نه ساتي د ټیم کې چې کومه چاینیز کمپنی ده چې هغه د سټلایټ په تر باندې چې دنیا له انټرنیټ ورکړي چې تار پکې اجت رانی شي کنه دا هغه د چاینیز کمپنی نوم دی چاینا سیټ نیټ د مختلف قسم نور کمپنیان هم دي خو دا پکې هغه کمپنی چې د ټیم کې خپل مضبوط ډغره کې د سټارلینک سره روانه ده دا کوشش دی چې دا سټارلینک به ضرورت پرېدم اوس ته لږ غونډه کې دی خو وګوره دا سټارلینک نه دی وایي چې زبط سن 2030 پورې د 2013 پورې 240,000 سټلایټ په لوور ارت اربټ کې د ځمکې د پاسه لانچ کوم او د هغې په تر باندې به ټولې دنیا له انټرنیټ ورکوم 240,000 سټلایټس دغه کار چاینیز دا کمپنی وایي چاینا سیټ نیټ چې دا کار دا چې کوم دی د 42,000 سټلایټس په تر باندې کوي زه به صرف د 14,000 سټلایټ په تر باندې کوم مستمه ته ووایه چې دومره کم ریسورسز کې دی هغه شانته کې کار مینیج کولی شي کوم چې دی په دومره زیات ریسورسز باندې کې د په دونه خرچه راځي د خو به خرچه کم راځي کنه نو دی به انټرنیټ پرووایډ کوي په کمه خرچه باندې د پرایس منیجمنت په مختلفو لیکچرو کې د دوی په مختلف ټیکنالوژي باندې ته ما پوهه کړی ډیپ سیک کې هم داسې انوالو چې د مغربي دنیا له شکست ورکړي نو چې کله پرایس کم دی خرچه په کم راغلي خلکو ته په اسانه باندې پرووایډ کیږي سپیډ هم سیوا دی او کوم سپیډ انټرنیټ هم د درکې نو خلک بیا لیونیان دي چې دې طرف ته ځي چې دا ګران دي خو دې طرف ته برازي د دې مطلب دا دی چې د سټارلینک له بیا د شکست ورکولی شي او دا تیزترین انټرنیټ په دنیا کې د اور په شانته کې خورېدی شي د دنه او چې دنه خورېدی شي د شکست ورکړل کېږي دا وز د دنه نه برداشت کېږي اوس که ته وګورې که نه دې ټایمه پورې سټارلینک ښه کافي مخکې روان دی څه د 5,000 نه سیوا تقریبا د سټلایټس الریډي لانچ کړي دي د دسمبر 2024 پورې چې کومه ډیټا ده د صرف لس سټلایټس د دسمبر 2024 پورې لانچ کړي دي خو دی وایي چې د 2030 پورې به زم مکملوم دیم 2030 یاد کنه دی وایي زم د 2013 پورې مکملوم چې 2013 پورې د مکملي خو دی په یو سپیډ کې دا کار کوي کنه چې په هغه سپیډ کې رواني او دغه شان رواني څنګه چې د دعوه ده دا د ډېر روسته پرې خو د شي سټارلینک اوس مطلب چې یاره د په دونه کم ریسورسز کې د مقابله سیز لانچ کول غواړي او کول غواړي نو آیا دومره سپیډ به دې پرووایډ کړي سپیډ لرا تاوی دا چې کوم د سټلایټس لانچ کوي کنه دا دوی لانچ کوي په لوور ارت اربټ کې ال ای او بتاوري کنه ال ای او مطلب لوور ارت اربټ ته وګورئ کنه د ځمکې نه بره چې کله دوی دا سټلایټ لانچ کوي نو دا د ځمکې د پاسه خاص مدارونه دی پای کې دا سټلایټس تاویږي دې ټیم کې د دنیا د پاسه دا ډیر زیات غټ تعداد کې تاویږي دا ځان له یو لوی مسله ده د دې ډیبریز چې کوم جوړیږي اوس دا سټلایټس په مختلف مدارونو کې یو مدار ځمکې ته نږدې بل دغه نه لري میډیم اربټ لوور ارت اربټ هایر ارت اربټ جیو سټیشنري ارت اربټ مختلف قسمه اربټس دي نو په هغه کې چې دوی کوم سټلایټس لانچ کوي کنه دا سټارلینک دی یا که دا بل چاینیز کمپنی نو دوی په لوور ارت اربټ کې لانچ کوي دغه ته موږ وایو ال ای او اوس به دا ځمکې سره نږدې تاویږي که ته د سمندر په منځ کې مې د تا ته هلته کې انټرنیټ در رسولی شي ټیک شو سپیډ لکه مونږ راتاو شو کنه چې د تاسو د هوا نه انټرنیټ در رسي په څومره سپیډ کې در رسي نو د سټارلینک چې کوم سپیډ ویل کېږي هغه د 50 نه والا د 2.5 ام بي پی اس پورې ام بي پی اس مطلب چې په یو سکند کې دا دومره ام بي ډیټا ترانسمیټ کولای شي په ساده پښتو کې دا مطلب شو چې سټارلینک تعالی چې کله په هایست سپیډ کې کار کوي په یو سکند کې 2.5 ام بي ډیټا لګلی شي
جبکې دغه طرف ته چاینیز دعوه کوي چې زمونږ دا سیټلایټس په د سلو نه راواله 1500 Mbps پورې سپیډ ساتي. مطلب په یو سکند کې 1500 MB ډیټا دی ټرانسمیټ کولی شي. مطلب د دې دا شو چې د سټارلینګ نه یو په ډبل سپیډ دی ورکولی شي. اوس ته ماته ووایه په لږ ریسورسز کې ارزان انټرنیټ دی پرووایډ کوي او سپیډ یې د ده نه په ډبل باندې دی، نو خو خلک به ټول دې طرف ته راتاویږي که خبره باندې پوهېږي. دا د دعوه د دی و چې 2030 پورې به زه کوم او دا اوس موږ ګورو چې 2030 پورې دی کولی شي که نه شي کولی. چاینیز په دې ځای کې یو سټپ مخکې په دې ځای کې دی چې د دوی په ریسرچ او ډیولپمنټ کې چې کوم 6G دی 6 جنریشن دی په هغې کې انویسټمنټ د امریکنز نه د مغربي دنیا نه سیوا دی. د دې ځای نه موږ اندازه لګولی شو چې چاینا څونه سیریس دی د دې کار سره. نو میبي کیدای شي چې چاینیز امریکنز دا د انټرنیټ په دې دنیا کې ډغره ورکړي که فرض کا امریکنز خپل سپیډ په 2x باندې نه کو او یا د هغوی زړه طریقه چاینیزو دی په څه طریقه باندې خپل وغیره کې نه ښوده. د سوربګي انګریزان خو ډېر زیات هوښیار هم دي که نه ډېر شاطر دماغ هم دي او دا به دوی کوي د دې د وجې نه چې دې ټایم کې دا صرف د یو پرایویټ کمپنیانو دلته خو خیر سرکاري کمپني دلته خو یو څه سرکاري د کمپنیانو مقابله نه ده. دا اصل کې د دوه ملکونو د دوه طاقتونو د دوه قامونو د دوه نیشنز د یو بل سره مقابله ده ځکه چې دا انټرنیټ د جیو پولیټیکل پرپز دپاره استعمالیږي. د جیو پولیټیکل پرپز دپاره به ته اوس وایې چې څنګه استعمالیږي. د رشیا یوکرین جنګ راواله صحیح شو. د جنګ په دوران کې خو بیا دوی د یو بل انټرنیټ هم ټارګټ کوي ولي که نه چې یو بل سره رابطې نه کېږي چې د دشمن د یو بل سره رابطې نه کېږي د یو بل نه خبرېدی نه شي نو زمونږ نه به خبر شي چې د یو بل نه هم نشي خبرېدی زمونږ نه هم نشي خبرېدی نو مونږ پې اټیک په اسانه باندې کولی شو خرابولی شو په اسانه باندې. نو د هغې دپاره دا سیزونه ټارګټ کول چې کله د تارونو په شکل کې ته یې په اسانه ټارګټ کولی شي خو چې سټلایټ په ترو ته رارسي بیا به اوس چل کې. نو د رشیا یوکرین په جنګ کې د یوکرین ښه کافي مدد د سټارلینک د امریکنز کړی و چې د روس خلاف خبرپور وجنګېږي د هغوی جاسوسي مو کړلی شي په هغوی باندې ډرونز هم استعمالولی شي میزایل هم بې استعمالولی شي او خپل خبر هم د یو بل نه اخیستی شي یو بل سره رابطې کولی شي. نو یوکرین دغه کافي مدد کړی. نو بل طرف ته چاینیزو څه وي چاینیزو دپاره خو دا اهم وه چې مغربي دنیا د شکست ورکړو چې په هر ځای کې نو دوی د روس مدد کول شروع کړل. نو چې د رشین مدد یې شروع وکړه ده که نه نو رشینز له دوی د دې سټلایټ په ترو باندې څنګه چې دوی د یوکرین مدد کوي دوی د رشینز مدد کوي چې تاسو د یو بل سره رابطه کوئ د ډرون اټیک کوئ د میزایل اټیک کوئ د دې انټرنیټ استعمال کولی شي که فرض که دوی ستاسو اپټیکل فایبرز ته یا د څه په ترو باندې چې ستاسو انټرنیټ دې ټایم کې دی هغه ته نقصان ور ورسوي. ته هم ګوره که نه دا سټارلینک وایي چې زه به ټولې دنیا له 70+ سیټلایټس پرووایډ کوم چې د هغې په ترو باندې انټرنیټ ورکړم بغیر د چین د روس او د ایران نه. مطلب دا چې دوی زما خبره نه مني چې کوم خلک زما خبره مني زما سره بلاک کوي زه به انټرنیټ ورکوم داسې نه ورکوم نو خو خلک به ټول د ځان طرف ته اړوي. نو د هغې دپاره خو چین وایي چې دا خو زه نشم برداشت کولی چې د ما د دې په ترو باندې کنټرول کوي نو راشي زه به مې سیټلایټس لانچ کړم او د هغې په ترو باندې به خپلو ملګرو له مدد ورکوم کوم چې زما سره ولاړي. نو په دې ټایم کې چې دوی دا کومه دعوه کوي که نه چې د 42,000 سیټلایټس چې کوم کار دی هغه دوی د 14,000 سیټلایټس په ترو باندې کوي سپیډ به د هغې نه سیوایي 2030 پورې دی هم وایي چې زه به مکمل کم نو دا حقیقت دی چې یو غټ چیلنج د امریکنز دپاره او امریکنز به اوس خبرپور کوشش کوي چې یو خپل سپیډ سیوا کړي 2x او 3x ته ورسوي بل دوی د داسې سکند وګوري چې دوی مو سره وروسته پرېږدي. نو اوس به دا مستقبل فیصله کوي چې څوک کامیابېدی شي څوک نه شي. الله دې زموږ خلکو ته هم هدایت وکړي چې دوی د علم میدان ته راودانګي ریسرچ او ډیولپمنټ کې داسې په مخکې باندې لاړ شي داسې شوق پیدا کړي چې خپل قام خپل خلک دا د کامیابۍ په لور باندې بوځي. ستاسو په خیال باندې د دې دواړو په دې ریس کې د انټرنیټ د دنیا د انټرنیټ په میدان په دې ریس کې کم یو کامیابېدی شي